السلام علیکم ګران کتون کو تاسو ګورئ مې صاحب شل چینل زم تاسو رو مختار ساگر تاسو څنګه معلومه ده یو سور وزیر واندی په ملیشیا کې د وزیر لشانګلی چې کوم شمشیر علیو نو هغه ته کې و پات شه او په روډ اکسیډنټ کې نو دا غل لاس چې کوم دین هغه پاکستان تر رسول شه او نو په دغه والے سره من الته کې دا غ تنظیم والے چې کوم مرګری دي دا غو هم ډیر زیاته شکریا ده کو دغه شانتي دا غ چې کوم مرګری نو هغه هم ډیر زیاته منډه تړلی والے او دا غ لاس چې کوم دین هغه د وزیر لشانګلی ملخیل کوټ کې تخپل او بچول رو رسو نو د دغه ټولې واقع په والي سره بدل تمنګ سره یو ملګری موجود دی کم چې دا غ سره د ها غزینه را روان شه او ته د وزیر لشانګلی ملخیل کوټ کې تا راغلی نو دا غ هم ډیر زیاته شکریا ده کو زکه چې یو میاش تقریبا شی او چې هغه تله ملیشیا تا او دا غ سره هغه واپس بیا راغی نو دا هم ډیر زیاته شکریا ده کو خدا غ سره یو سو خبرې کو په هغه والي سره جی بھائی جان زه تاسو ډیر شکریا ده کوم او شمشیر علی چې کل اکسیډنټ وکړو د هسپتال ته وړل شو د دین تقریبا درې څلور ورځې بعد موږ سره رابطه وشو چې تاسو د شانګلې کس دی او داسې اکسیډنټ یې کړی دی په هسپتال کې پروت دی د هغې نه پس زه شفیع الله زما نوم دی او جلاد خان مې درور نوم دی او نور ډېر کلیوالی دي په ګڼټه ایزاد د شانګلې خلک موږ د پورونو اوسیدونکو بیا موږ لاړو هسپتال ته لاړو او د هغه سره ملاقات وکړو بیا موږ دا اراده وکړه خپل کلیواله کم د شانګلې خلک چې هغه کې د پورڼي کې د دې ځای چې یاره په هره وجه چې که د پیسو په نسبت سو پی لږې خپل سر په ګاڼه کوو خو د دې پښتون رور د مسافر دی د دې په وجه به دې موږ خپل مل ته وړو او که دلته علاج یې د ده به کوو خو البته شمشیر علی سیاحت برابر وو په هغه ټیم کې بیا د هغې نه پس د اختر چې کوم دی هغه د ده بوس دی د پرمټ بوس دی د ده خپله دا غه ډیره شکریا ده کو زمنګ مرګرم دې مونږ ترونم وای نو زمنګ هم خیال ساتره دي او د شمشیر علی زمنګ نه بغیر ډیر خیال ساتره دي چې هسپتال د تل راغله دي زمنګ نه پیښه مونږ البته درې سلور ورځې بعد د شمشیر علی د اکسیډنټ نه خبر شوی او بیا مونږ دو درې ورځې دا غه خدمت کړی دي او مونږ دا اراده کړی و چې زبا د دې سره زما د پاکستان ته بوزم ژوندې به دې ځان سره بوزم او علاج به د پاکستان کې کوم خو الله تعالی نه مقرره وه او هغه وپات شو زه د هغه سره رالم بعد د هغې نه د هغه چې کوم د ډیری انډیوالان دي ښه منډې تړلې وهلې دي د هغو ډیره شکریا ادا کوو ځکه د هغو ډیره شکریا ادا کوم چې زه د شانګلې یم دا زما خپل سړی او خپلې علاقې سړی نو زه دا نه ګڼم چې ما دا خدمت کړی دی د بل سړي زه دا ګڼم چې د خپل رور خدمت مې کړی دی او کم باری خلک چې دی د سواتو د مردانو د دانډیوالان چې وو د هغو ډیره شکریا ادا کوم چې زموږ سره یې منډې تړلې وهلې دي بعد د هغې نه کم زموږ تنظیم چې دی د پښتنو د هغې مشر چې دی قاري صاحب دی هغه منډې تړلې وهلې دي او زموږ سره یې ډېرې زیاتې خواریانې کړي دي موږ د هغې شکریا ادا کوو او زه راغلی یم نن دلته او ستاسو سره میلاو شوم په دې کې خو خبره دا ده چې یو خدمت کوو او بیا به هم کوو او په ملیشا کې چې موږ یو منګ نه داسې کپیلان یو نه داسې سرمایدار خلک یو خو د دیاړۍ مزدوران یو او ان شاء الله تعالی دی وی په دې دیاړۍ کې چې د دو مور او پلار دا موږ ته دوا کوي نو موږ به د دو نور هم لاس اخلاص کوو او کوشش پکو چې د تنظیم نه که زموږ نه کیږي نو ان شاء الله امید لرو چې په وجود روغ یو نو د ده بچی چې کوم دی د هغې به موږ ښه داسې خیال ساتو لکه څنګه چې خپل تره ساتي دا راته ووایه چې په پردي وطن کې دغه شانتې مسافر وپات چې بیا سره رشته داران هم نه وي نو ډېره زیاته ګرانه خبره وي چې دغه ډېر باډي چې کوم دغه بیا پاکستان ته خپلو بچو له راوړی کېږي نو آیا داسې څه مشکلات ته مخې ته راغلي وو چې د پاکستان ایجنسۍ والا یا دغه شانتې د هغو د طرفه ته څه مشکلات وو نو ټیک ته موږ ډېرې زیاتې منډې تړلې هم وهلې دي خو په دې عقله باندې موږ د قاري صاحب د تنظیم مشر ډېره شکریا ادا کوو موږ چې هغه مشر دی زموږ د تنظیم نو هغه ډیر قابل سړی دی داسې مشکلات موږ ته راغلي نه دي البته د ده کاغذات چې وو ټول روغ وو او دی برابر وو چې البته بیا کاغذاتو کې د چاپر اخې نو ډیر زیات مشکلات موږ ته راتلی شي خو الله پاک دې بیا هم د هغې نه موږ وساتي او په دې کې داسې مشکلات موږ ته نه دي راغلي ډیره مهرباني ملګرو دا هغه ملګری کوم چې د شمشیر سره د ملیشیا نه تر پاکستانه راغلی وو نو تر څنګ را سره ناست د شمشیر چې کوم ورور دی ګوهر علي نو هغه را سره هم موجود دی د هغه سره هم یو څو خبرې کوو چې هغه سویل غواړي ټولو نه لاول خو ستاسو شکریا ادا کوو چې په دې غم کې تاسو موږ سره شریکې موږ له وخت راکوو او دویمه خبره دا ده چې زما ورور هغه له الله تعالی به لیکل وه دا ساده به یې نه اخیستی کېدو که نه زما دومره یقین و دوی چې څومره منډې وهلې دي ورور ما سره رابطه کوي دیم ما سره رابطه کوي نورم دغه ملګري رابطه کی دي او سانا غستې کې دوی بولا غستلی وو زه نشم ملې چې زه په کوم الفاظو دې شکریا ادا کوم چې لګ دیو
میاش پس دے دے وستلے او میاش نه دی وستلے او میاش پس بیا دا زما دا روڈ ډیر باډه سره دلته کرالو مرګری چې دا غره به تک یا غو مون سره په غم کې شریک تل کزیم چې زه دا نشم بیل چې دا غو شکریا ادا کوم چې چل شکریا ادا کړه هله کوم مطلب دا غو احسان پوره شو زه دا غو شکریا نشم ادا کوله خو غو مون سره په غم کې شریک تی ټلیفونونه کوي کم تنظیم مال مشر دی اختر بوسته هغه په ستې طریقه ما سره رابطه کوي هر ټیم دا خبره کوي چې لکه شمشیر علی نشته زه دی ورور یم دا خبره کوي به د دی ورور دی کوم الته کې چې دی هغه په څه طریقه رابطه کوي تنظیم مال رابطه کوي دا زموږ د ترور زامن دی دوی سره رابطه کوي لکه خلک ټول لغه دي لکه زما ورور له خدای پاک دا لیکل و بس سایت واغښت و کوم چې دیو د هسپتال منډه وهل کم بیا دراتلو په څه طریقه دی موږ تر رسول لینو الحمدلله زموږ چې ډېر باډي دومره په زر مانی نشی را رسیده لکه دا چې موږ ته پسی طریقه را رسیده الله بالکل مرګرو دا د شمشیر رور نو هغه هم دغه شکریا ادا کوي او موږ هم د ضلع شانګلی او خاص کر د ملک خیل کوټ کې چې کوم خلک دی نو هغه هم د ملګرو شکریا ادا کوي کوم چې هلته کې د تنظیم والو او دغه شان دغه د ډیری ملګری چې کوم دی نو وخت په وخت باندې چې موږ ګورو نو هغه د وسوم دغه ځینې ملګری رابطه کوي د تنظیم والا رابطه کوي څنګه ګور تاسو ته ووي نو ډیر مشکل کار دی په پردي وطن کې دغه شانتي لاش او بیا هغه د خپل بچو ته په پاکستان تر رسول هم ډیر مشکل کار دی او بیا هم دغه ملګرو ډیر زیات شکریا په دې ادا کوو چې وسوم موږ سره بار بار رابطه کوي نو داغه د ډیرې چې کوم ملګری دي نور دغه شانتي داغان دیوالان نو موږ ته بار بار ټلیفونونه کوي چې موږ د شمشیر بچی چې کوم دي نو بالکل موږ به داغو خیال ساتو دغه شانداغي والد صاحب چې کوم دی نو داغه به هم موږ خیال ساتو نو داغه ملګرو ډیره زیاته شکریا ادا کو او بالکل ملګرو هم دغه شانتي غیرتمن رونه دغه شانتي پښتانه رونه د ټولو لپاره کار دي چې دغه شانتي د یو بل سپورټ کوي ځکه چې په مسافرۍ کې د سړي سره خپل خپلوان نه وي خو دغه ملګری دغه انډیوالان چې کوم دي نو دغه هم درونو نه کم نه وي نو بالکل مرګرو دا زمونږ نه پروگرام تر بل پروگرام پر خپل قربا مختار ساګل اور اجازه تلوي لګاوه.